حديث النبي عليه الصلاة والسلام أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل اللہ تب تمام أعمال کی هاغ عمل غرد خوخ دی چه پہاغی بندی انسان ہمیشوالی اختیار کی چگا ہمیشہ رپا رکی وإن قل اگر چگا عمل کم ولی دی عمل دی معمولی بھی لگ شانتی دی بھی چه ہمیشہ رپا رکی داس عمل الله تبارك وتعالى تدير زياد خوك لهاغي عملنا چغا دير زياد في لكن كلا لا كلا لي نن اوكو بيا مياش رستو اوكو بيا بلي مياش تكي اوكو اگر چه عمل دير ولي نوي لكن دريب مقابلة كي الله تا هاغا لگ عمل چغا هميشه دا پاره بي اغا دير زياد خوك مثلا دورا كاتا نفل لي يو سڑي هميشه دا پاره پاغي بند عمل كي او روزانه په بنیاد باندې دو رکعات عمل هغه دو رکعات نفل هغه کی نو دا عمل الله تعالی زیات خو دی هغه سړی په مقابله کې چې هغه نن سل رکعات وکړل او بیا کال رست بیا سل رکعات کې کال ورته بیا توفیق نه ملایي نو دا سې ډیر عمل چې هغه کله کله وی کله وی کله نه وی دا غي په مقابله کې هغه لږ عمل چاغا ہمیشہ دا پارے بھی اگر اللہ تدیر زیاد محبوب دی غورے